السلام لقوم كرام. منار اسلامي راديو د نړۍ په کچا په ديني او اخلاقي برخه کې د زده کړې تر ټولو غوره دقیقه او اسانه لار نه درې یو. حسد او پیجنو حسد عربي کلمه ده او معنا یې د تمنا زوال النعمت یعنی الغير. بس دا دی ارمان دی چې د دې کس نه دا نعمت واغستی شي چې په کومو نعمتونو کې دی دا نعمتونه ترې واغستی شي. او دا یو خطرناک صفت دی، نه دا چې دا د بل سره په حسد کې واقع دی او د ده په اور کې، بلکې په دغه اور کې دا په خپله سوځي. حسد که په غټ کې وي که په واړه کې وي دا ډېر خطرناک مرض دی. چېرې دې پلانې دا الله ورکړي دي، بس خدای دې ترې واخلي، خدای دې په قهر اخلي، او الله دې بس په دې مال ولا اور ولګوي، او الله تعالی دې داسې وکړي داسې دا زړه داسې سوځي اور اخلي، او ډېر څه په دې زړه کې تېرېږي چې د ده سره وکړي. هغه له یا الله نعمت ورکړی، یا یو عزت ورکړی، یا دولت ورکړی، یا اولاد ورکړی، یا څه نور څه نعمتونه الله پرې کړي، خو چې نعمت پرې وشو الله یو نعمت هغه له ورکړ، نو د دې نعمت په مقابل کې بس دا غواړي چې دا نعمت اوس الله واخلي. هغه دا نه وایي چې مال دې راکړي، لکه غیبته او حسد کې علما فرق دا کوي. غیبته دې ته وایي چې را الله تعالی تا دې پلانې له ورکړي دي، نو ته قادر ذاتې مال هم راکړي، دا روا ده او ښه عمل دی، ځکه دا سبب د دعا شي. دې کې دا چې الله هغه له دې ورکړي دي، مثلا علم دې ورکړی دی، مال دې ورکړی دی، صالح اولاد دې ورکړی دی، مال هم راکړي، دا ښه خبره ده، غیبته ده، جایز ده. او حسد دا دی چې الله هغه له دې ورکړي دي، یاره بس الله تې ته واخلي، او خیرې کوي په لاسونو باندې خولې لګوي، مخ په څپېړو، تندې په دې څپېړو وهي، او وایي چې الله بس تی دا غر کې نو ته تې دا مال واخلي، زړه یې سوځي، دې ته حسد. او دا ډېر خطرناک عمل دی، نن سبا ډېر زیات دی. نن سبا په هر طبقه د طبقاتو د انسانانو کې شته، په وړو کې شته، په ځوانانو کې شته، په ښځو کې شته، په نورو کې شته، په سپینګیرو کې شته، په علماو کې خو بسیار بسیار، او دارنګي نور طبقاتو د ژوند چې په هره طبقه کې دا ځای لري، د هرې قبیلې او فرقې سره تعلق لري، د هر صفت خاوند وي، او که د هر کار خو چې په دې انسانانو کې دی، نو حسد به کوي، که په دنیا کې واخلي، او که په سطحي سطحي سره واخلي، او که په کلیوالۍ سطحي سره واخلي، او که په کورنۍ لحاظ سره، او په کور کې داخل کې، که د ورونو په منځ کې شي، او که د ورونو د ښځو په منځ کې شي، او که د خویندو په منځ کې، او که د ورونو په منځ کې، او که د هرنګې زپس، حتی چې د وړو ماشومانو کې هم حسد شته. حسد من حیث المجموع ډېره خطرناک او ډېره ناروا او ډېره بده پدیده ده چې په چا کې. د دې وجنا د اسلام مقدس دین د دینه په سختو الفاظو سره منع کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ایاکم والحسد، ځان د حسد نه وساتئ، ولی حسد چې دی فإن الحسد یأکل الحسنات کما تأکل النار الحطب. حسد نیکی داسې خوري لکه اور چې لرګي راکاږي، اور ته لرګي وراچ او څه شي، حسد د دغه شان نیکۍ د منځه وړي. ولی ځکه چې ته لاس نه دې هېڅ هم نه کېږي، او اسې در باندې اور بل دی، او د ډېرو کارونو دې زړه کې تېرېږي چې دا وکم دا وکم، ته اسم نشي. علما لیکي چې حسد کوونکی چې کوم اور یې په زړه کې بلیږي، دغه اور باندې اول دا سوځي مخکې د دې نه چې هغه د چا سره چې حسد کوي هغه پرې وسوځي. او دویم د الله په تقدیر غټ اعتراض کوونکی دی، د الله په تقدیر اعتراض، د الله تقدیر دی، د الله فیصلې دي. وتعز من تشاء وتذل من تشاء، چا له عزت ورکوي، چا له ذلت ورکوي، چا له بادشاهي ورکوي، د چا نه اخلي، د چا دپاره د عزت پیسلې، د جګوالي کې، د چا دپاره دا غورځول، دا خو د هغه نظام دی، د هغه کار دی. تا سره ولې حسد پیدا کیږي؟ ولې ته حسد وکړې؟ ولې د زړه سوځي؟ ولې د زړه کې اور بلیږي؟ د یو مسلمان په ترقۍ، د هغه په مال، دولت، اولاد، د الله نه یو غوړه ورکول والا خو الله دې هغه ورکوي کنه؟ نو دغه اور کې چې ته د هغه دپاره ګورې، اول پکې خپله سوځي. نبی علیه الصلاة والسلام د دینه په دې الفاظو منې کړې ده. بل حدیث کې راځي وي الحسد يفسد الايمان كما يفسد الصبر العسل، وي حسد ایمان د څه خرابوي، لکه څنګه چې مړغونی شاد ته ورواچي، د خواږه شا د څه کې چې زاري، بدترین پدیداو، بدترین اخلاق او صفت دی چې په چا کې. په غټو کې خو په دې باندې اسې مونږ بحث کړی دی چې دا باید لری کړی شي، دا ډیر خوش مرض دی، او لا حول ولا قوه الا بالله ویلی شي، د الله پر قضا باندې رضا او د الله په فیصلو رضایت اختیار کړی شي، توبه وباسي، د دې عمل دا ډېر بد عمل دی، کبیره ګناه ده، ګناهونه نه، ځکه چې همدا حسد چې دی دا سبب دی د ټولو ګناهونو. همدغه حسد په شیطان کې راغی، د آدم علیه السلام نافرمانی وکړه، حسد په قابل کې راغی، حابل یې مړ کړ، او دغه رنګ حسد د
د ټولو انبیاو سره شوی دی چې خلکو مقابله کړی دی او مرګ ته تیار شوی. د یهودو حسد د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د ایمان نه منی شو، حسدا من عند انفسهم. حسد د بدبختو خلکو کار. خو زمون هدف دلته درس او یا موضوع مو د اولاد په تربیه کې ده چې دا فدیده په اولاد کې وی څنګه حل کړو. خبره دا ده یو بچی دی چې هغه کې حسد موجود دی، یو بچی دی چې هغه د حسد ښکار شوی دی، نو مخکې دې نه چې د هغې وقایه او علاج ذکر کړو، څه داسې اسباب ذکر کوو چې هغه سبب د حسد جوړیږي په ماشومانو کې. یو خو مشر بچی په کورنۍ کې د ډېرې مینې سره مخامخ وي، هر څوک ورسره مینه کوي او هر څوک پرې مهرباني کوي او دا وایي چې په دې کور کې یمه زه یمه. نو چې کله نوی ماشوم په کور کې را پیدا شي نو د ده داسې زړه کې تېره شي چې او هو اوس خو زما مینه ختمه شوه، ده سره به خلک مینه کوي. او دا تقریبا داسې ماشوم کې کېږي چې هغه داسې د درېو کالو شاوخوا وي او د دې علامه داسې ښیي وایي چې دا به همیش په خوله کې لمن نیسي، یا به نستوڼی نیسي، یا به بل شی دې خوله کې نیسي او تاوایي به خوله کې به نیولی وایي. دا علامه ده د دې چې دا په دې باندې پوه شوی دی چې ما سره په کور کې مینه کمه شوه، زه لاړم د دې مور و پلار د سترګو نه وغورځېدم. دغه غټه علامه ښودل شوې ده چې دا به په خوله کې یا لمن نیسي، یا به نستوڼی نیسي، یا به یو شی نیولی او د خوله کې به داسې جوی را جوی همیش به خوله کې. دا سوچ او فکر کوي. نو یو خو دغه یره ده چې ماشوم ته پیدا شي د بل ماشوم د راتګ سره، چې یره دا ماشوم چې پیدا شو نو ما سره چې کومه مینه محبت پلار کول هغه لکه چې نوره کمه شي. طبعا هغه کمیږي ځکه نوی ماشوم خوږي، نو د ده سره مثلا هغه د مور توجه هم ته لږه کمه شي، د پلار توجه ته هم لږه کمه شي، نو د ده سره د ده په دې زړه کې ورو ورو دغه د غیرت او د حسد ماده را پیدا کیږي. سلامي سلامي لقوم كرام بدوا في الظلام كبدر التمام.